د ستر ځواکمن په سپیشل نامه د شمشاد نړیوال ټلویزیون ډیر قدرمن لیدونکو په سلامونو او نیک هیلو مو هرکلی کوم. خوشاله يم چې زل بیا د پښتون عرب زې ساس په درانه خدمت کې د نیمه نړۍ په خبرونه کې حاضر یم. په دې لړ کې ونه په خوشاله او په سوکاله سره تیر کړی بیا هم ساس خپل خبرونه ده ساس لپاره مو خپل او په زړه پورې موضوع غوړه کړی د چټاسې هم کول شي په ژوندۍ بڼه د خپل خبرونه سره هم دا وس اړیکې ونیسو تاسو هم د اړوند موضوع په حق خپل نظریات او هم در خپل پښتون کول شي زمک سره شریک کړي او په دغه برخه کې ما سره درانه ملمانه هم دي دا چې هر کال موږ او تاسو ګورو په سلهاو زمونږ خويندې د هر برخه نه فارغېږي خدا چې کاری محدودیتونه د دوی په وړاندې د کاری حقوق کله ناکله دوی ته د خپل کورنۍ لخوا نه ورکول کیږي چې دوی لا شکارو کې خپل کورنۍ سره مرسته وکړي چې په افغانستان کې موږ او تاسو امنیتي ستونزې ډېرې زیاتې لرو د بل پلو موږ او تاسو د اقتصادي ستونزو ښکار هم یو خو بیا باوجود دې هم ډېرې زمونږ خويندې همدغه چې موږ او تاسو اوس په خپل کلی او بانډو کې په ډېرې اندازې سره هغه خويندې چې دوی قابلیت نه فارغې شوي دوی ډاکټرانه وي معلمین وي موږ او تاسو نه لرو په خپل لرو پرتو سیمو کې په ولسوالیو کې همدغه څنګه چې د ماغه ولسوالۍ خلک چیرې خپل لونو ته اجازه ورکړي خپل خوینته اجازه ورکړي چې ویلار شي ځکه چې درس او تعلیم کوي سره غین لوړ زده کړي دوی تر لاسه کړي په هر رشک دوی مینه ولا قلر به تخپل ټولن ته دوی خدمت کوي ځکه چې په دغه برخه کې مونږه تاسو ډیره زیاته اړتیا لرو خو مګر بیا هم د ټولنې لخوانه او د کورنۍ لخوانه د دوی دغه ازادي سلب کیږي همدغه سوزري چې ورس تر بلې زمونږ د خويندو اته نن سبا د ورونو پوړان دي هم د ډېرې دوه په حال کې دي کم ریپورت چې زمونږ ګرانی همکاري نفسه جانی بارکزي چمتو کړی راځي چې په ګډه سره دغه ریپورت یو ځای سره وګورو سره غنه ما سره په سټډیو کې درانه ملمانه هم شتون لري بیا وستاسته در پیژنم که ته هم په وروستیو کلونو کې د ښځو حقوقو ته ځانګړی پام شوی خو اوس هم د افغانستان په بیلابیلو برخو کې ښځې په اداراتو کې د خپلو حقونو د نه خوندیتوب له امله زیاتې ستونزې ګالي که څه هم ښځو پر وړاندې ډیری ننګونې له منځه تللي خو اوس هم د دوی پر وړاندې زیات شمیر ستونزې په ځای دي چې باید له منځه یوړل شي ګڼې مېرمنې اوس په اداراتو کې دندې پر مخ وړي خو له ستونزو او ننګونو ډکې لیاقت شایستګي طرف مقابل توجه کنن نه به جنسیت از این مرد یا زنه من فکر میکنم مشکل یا مزاره که ما فعلا با اون گروه هستیم همین موضوعه که به لیاقت ها شایستگی ها توانایی ها هیچ توجه نمیشه د ښځو حقوق په اړه که موږ په اوسنۍ ټولنه کې خپل د ښځو حقوق وګورو نو اصلا هېڅ ما د نظر کې نیول کېږي نه او نه د اسلام د نگانه نه د سیاست د نگانه د هېڅ نگانه که حتی ښځې وګورو د هېڅ نگانه دلته زموږ ټولنه کې حق نه لري که ښځه وګورو چې په یو دفتر کې کار کوي نو دلته هم حق اولویت ورته ورکوي نو هغه د واسطې یا د پیسو ویا هم د خپلوانۍ په هغه دی یعنې چې هغه ښځه باید وپېژني اول پس د هغې نه ورته هغه ورکوي دغه یو شمیر مېرمنې وایي په اداراتو کې ګڼ کسان د اړیکو په وسیله مقرریږي او د کارکوونکو حقوق له پامه غورځول کیږي از مردم مو کمه شکایت دارم به خاطر کې دخترایی که در دفاتر کار میکنن اول ورخ به چشم بد میبینن میگن به خاطر کار رفتن به خاطر چی رفتن به جای که وار تشویق کنن انتقاد نکنن دوش به دوش خواهرای خود با هم یک جای کار داشته باشن فرق بین مردا و خانما هیچ نیست قانون به هر دوشون دیگه پای یکسان داده شده است میرمن که چه هم وای دیره ستونز اهل شمی خو غختن ایداده چه چارواکی پورا ستونز تا پام کری دی افغانستان حکومت اوس حلی زلی کوی چه در دغا حیوات ستونز تا سیاسی حل را پیدا کری او په هم دغا لر که غواری چه دی وصلوال و مخالفین و سرد سول خبری بکری افغان میرمنې اندېښنه لري چې حکومت د دوی د حقوقو پر سر معامله ونه کړي او هغه لاسته راوړنې چې افغان میرمنو په تیرو لسو کلونو کې د ژوند په بېلابېلو برخو کې درلودې هغه د لاسه ولاړې نه شي بیا هم په خیر راغلی د خپلې ګرانې همکارې نفسه جانې بارکزي څخه نړۍ مننه کوم چې ښکلی په زړه پورې رپورټ یې تاسو ته چمتو کړی و ما سره په سټډیو کې ډېر درانه مېلمانه شتون لري ښاغلی مولوي اسدالله حنیف دیني عالم همداراز محترمه زیفلون ساپی پولیس جرګه کې د لغمان د خلکو استازی او همداراز شکریا جلالزی لیکوال او د افغانو میرمنو د همغږۍ او پرمختیایي ټولنې رئیس تاسو زه ډېر زیات ښه راغلاست مدني مینړۍ خپرونې ته مولوي صاحب لاړی به تاسو دوستان سره روغبړ کړي بیا به په پښتونه باندې پیل کړو او روغبړ ښه راغلاست خوشحاله اوسئ پښتنې خور سې دې برنامې ته هم دعوت کړو او له هر څه نه مخکې وکیلی صاحب ته او همداراز خپلې خور ته هم دې برنامې ته ښه راغلاست وایم او خوشحاله سو چې نن بیا په دې برنامه کې شریکیږو د تاسې له لارې او د تلویزیون د شمشاد نړیوال تلویزیون له لارې نه خپلو ټولو اورېدونکو او کتونکو ته
خپل نیک هیله او احترامات وړاندې کوو. هیله د سیلمو سره دا برنامه تعقیب کړئ. مننه ډیره زیاته. جلال زی صاحب تاسو مهرباني وکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. زه هم خپل سلامونه او نیک هیله دې پروګرام حاضر او ملمنو ته هم چنان تاسو ته وړاندې کوم. همدارنګه هیله منم چې کتونکو هم لوی اختر په خیر په خوشحالۍ باندې تیر کړی وي او ورسته په خیر خپل نارمل ژوند ته ګرځېدي. مننه ډیره زیاته. سابې صاحب تاسو بسم الله الرحمن الرحیم. ګران خور تاسو تاسو درنه ملمنو ته هم تخنیکی هم کاران ته او تاسو د ښایسته پروګرام لیدونکو ته د زړه د کوم خپل نیکی له سلامونه وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې زموږ وطنوالو او دوستانو ټولو ښه اختر تیر کړی وي او هر ورځ د دوی اختر او هره شپه برات وسي. اما نړۍ زیاته اوس بلش لومړی محترم مولوی صاحب ته. مولوی صاحب، ستاسو له نظره د اسلام د نظره د ښځو کار کولو دایره ځکه دا چې تعلیم په خزینه و نارینه باندې فرض زمونږ او تاسو د ټول پګ مګر زیاتره کله ناکله هم دغه ډیره زمونږ خويند یعنی لیسانس درجه ته ورسیږي، ماسټری درجه ته، ډاکټورا درجه ته ورسره غنه د کورنۍ لخوانه یا کورنۍ محدودیتونه وي چې ورته اجازه نه ورکول کیږي ته خپل د ټولنې یا دماغ کمزې کلی کې چې دوی وسیږي ته دومره اجازه ورته نشه مخپلو د کلیوالو په درد خوړل شي. بسم الله الرحمن الرحیم. پښتنې خور، زه به په لومړی سر کې اول هغه څه ته اشاره وکم چې نن سبا یې یا په دې دور کې د موږ دغه اوسنۍ ټولنه د خوند په وړاندې لري. د قرآن عظیم شان په 13مه سفاره کې د نور په صورت کې تقریبا درویستم آیت راځي، وایي فرمای اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، الذين يرمون الغافلات المحصنات المؤمنات لعنوا في الدنيا والاخره ولهم عذاب عظيم. دا دغه خلکو لپاره یو قرآنی جواب ده او تسکین ده، اطمینان ده، او د دوی د ذهنیت د سمولو لپاره په عین حال کې ولار خوونه ده. الله تعالی فرمایي وای هغه کسان چې غافل پاک دامنې او مؤمنې خزي ولي، البته دغه وستل دلته مراد ل قذفنه ل تهمتنه او ل بد او پوچو رد ویلونه یا ل خراب ذهنیت نه چې البته د خزو پوړاندې باندې خلق لري. نو الله تعالی فرمایي سي هغه کسان چې غافل خزه، هغه خزه لزانه نه ده خبره، خپل عادي ځوان کې په هر برخه کې د ځوان کې صدا مصروفه ده، هغه دې خواته فکر هم نوي، متوجه هم نوي، او په عین حال کې دا پاک دامنه هم وي او ورسره په الله باندې ایمان هم لري. نو د دوی په ارتباط باندې سه خلک کوم پوچوره دی اگړې وړې وای، نو الله په خلکو باندې له اسمانه لعنت را لیږي او په قیامت کې جزا داد سي الله به دوی ته یو لوی عذاب ورکړي. نو د دې له خاطر سي موږ په دنیا کې د الله له عذاب نه خلاص یو، په آخرت کې د جهنم نه لوور خلاصو، باید په مجموع کې په خپل خواندو خپل مندو باندې په خپل خصوصا په غا تعلیم یافته خواندو مندو باندې سي اغه یوار سترګي اخلاصي سوي دي او د انسانيت حقوق په زندلي دي، د بشر حقوق په زندلي دي، او هاذا القياس انساني حقوق په زندلي دي او د دین حقوق په زندلي دي. اغه یو لندن یو بنا خزه غوي یو لیدون کې خزه وي دي غي په ارتباط باندې خدای دی و کیسه د موږ ذهنیتونه لکه دا تر اوسه سلرل په دغه شان باندې پاتې نسی، زکه ک په دغه عقیده او په دغه نظر باندې ووسی ګونو بیا په موږ باندې الله له اسمانه لعنت وای او په قیامت کې به موږ ته سخت عذاب را کول شي. نو د دې له خاطر سي د خدای له لعنت نه خلاص او په قیامت کې له عذاب نه خلاص نو باید له دغه سي څنګه ډډه وکړو. دوه خبره دا سي پښتنې خور، بدبختانه د موږ ورته سي په دې افغاني ټولنه کې دغه سي مسائل ستا خو دا ولې دغه ذهنیت موجود ده؟ دا خپل په خپل ذات کې یو لامل لري.
د مثال په توګه باندې پښتنې خورسو راځي وړاندې او څو کسانو دی وی مؤسسي غړي و راغلي وو تقریبا په د شپږو ولایتو کې سروې کول او څخت ډیر سوالونه ورسره وو تقریبا درې ساعته مال یو سره تیر کړو ټول مکمل سوال او جواب بیا دوی ماته یو سوال وکړي د سوالو په زمن کې چې که یو څوک خفه وي دغه د خوشحالولو لپاره به کوم میتود نه یا کوم دغه نه به کار اخلي چې سړی خوشحال شي ما ورته ویلي دا خو حکمتونه خو ډیر دي سړی کار واخلي خو خفګان یو دغه غواړي یو لامل غواړي یو سبب غواړي که چیرته هغه لامل موږ تشخیص کو په هغه پسې وګرځو چې دا سړی ولې خفه ده او هغه لامل ختم کو نو زه فکر کوم بیا به ډیر دغه ته ضرورت نه وي سړی له نورو حکمتونه کار واخلي هغه سړی خپله خوشحالیږي نو دغه ذهنیت چې کله دلته موجود ده دا مې هسې د مثال په طور باندې یو خبره وکړه دغه ذهنیت چې نن سبا له کورنیو سره موجود ده طبعا دا د شرایطو جبر ده بدبختانه د افغانستان شرایط تر اوسه پورې انساني شرایط نه دي انساني شرایط نه دي اسلامي شرایط نه دي نو یو وحشت حاکم ده دې نه باید انکار ونه کړو دا یو هغه واقعیتونه دي چې تاسو وګورئ په دې نن سبا کې په دغه وخت کې په ننګرهار کې د اسلام په نوم باندې یا د اسلامي دولت په نوم باندې یعنی هغه څوک چې هره بدبختي کې ځان اسلام ته منسوبوي بدبختانه چې دغه شی موږ له ډېره وخته تجربه کوو او د اسلام چې کومې مقتضاوې دي هغوی ته بیخي ګورو نه تاسې اورئ چې په ننګرهار کې په څو ولسوالیو کې دا د داعش په نوم باندې چې کوم څه را پیدا شوي دي دوی څه وکړه د خلکو ناموس عزت پته او حیثیت یې ټول له پښو کې پایمال کړ که چیرته د افغانستان شرایط دغسې وي بدبختانه داسې په هغه چا باندې کومه بلا راځي هغه خو راسي خو دا نور ولسونه دا مسلمانان د غیرتي پښتانه دا شملور سي دا وایي چې موږ تاریخونه لرو دا هیڅوک هم ځان نه خوري خو زه وایم چې اوس په چا کې نه افغانیت پاتې ده او نه اسلامیت پاتې ده او نه هغه بشري احساس او انساني احساس لري ځکه د پخوا په شکل باندې هغه پخوا چې موږ د مشرانو له کومې خبرې اورېدې افغانستان کې میشت قومونه له شرقه او له غربه له شماله له جنوبه د افغانستان د افغانستان په یو سر کې به که مشکل و په یو چا باندې له دې بله سره به یې خلکو رسیدګي کوله خو بدبختانه راځم هغه اصلي هدف ته چې پښتني خور اوس کورنۍ ګرمې نه دي که دغسې ذهنیتونه ورسره موجود دي البته مولوی صاحب تاسو یو ډېر ښه خبر ته اشاره کړه چې په کور کې مې زموږ خویندې نه ډېره زموږ ستاسو په لرو پرتو ولسوالۍ کې ننګرهار ولایت کې کامدار از که پکتیا ده که پکتیکا په دغه ولایتونو کې چې ډېره زموږ خویندې یعنې د هر څه نه بې برخې پاتې مګر زیاتره همدغه دی چې یعنې په هره برخه کې دوی قرباني کېږي همدغه دی چې کورنۍ خپل غږ نه پورته کوي توری چې زما ننګ او ناموس دی زه یو پښتانه پېغله مې از دا لونه زما نورو لونو ته به څه پاتې شي دا کورنۍ به زما سما پور به خپل خپلوان به راپورې خاندي چې کله ستونزه په دې باندې راځي او مشکل سره مخامخ کېږي نو بهغه وخت کې د خپل خپلوان دغه مشران چیرته دي او خو زه هم دا خبره کوم نو زه وایم هسې کورنۍ په مجموع کې دغه ذهنیت چې اوس موجود ده د کورنیو په سطحه باندې زه فکر نه کوم هسې اول هغه کورنۍ چې چا ته خپلې لور ته او خپلې خور ته د تعلیم د زده کړې حق ورکړي او اجازه ورکړي بیا چې کله هغه هدف ته رسیږي او د دې جوګه کېږي چې اوس هغه د خدمت مصدر وګرځېږي زه فکر نه کوم هسې په کورنۍ کې د دومره غټ تغییر راسي چې بیا د هغوی مخه ونیسي زه پښتنې خور یوه وړه لور لرم اوس چې د ما اراده دا ده زه د شمشاد تلویزیون له لارې نه دا وایم چې زه به په دې باندې عصري تعلیم کوم په هره برخه کې چې د دې علاقه او لیاقت خدای تعالی استعداد ورکه او ورسېده نو هغه به انشاءالله د دې ټولنې خدمت کوي چې زه د یو عالم په صفت باندې دا منم او دا قبلوم د خپل لور دپاره قبلوم نو څنګه به زه د بل چا مخې ته درېږم البته یو شی دي چې ما وویلې چې بدبختي په افغانستان کې شته که له یوې خوا نه د جهالت بدبختي ده له بلې خوا نه د شرایطو جبر دغسې ده تاسې وګورئ په اطرا پرېږده په دې ښار کې د تا څه حال ده دغه د خلکو لوڼې او دغه خوندې چې دا مکتبو ته ځي تاسې د دې ملک دا شرایط ګورئ دا اداره دغه مفسده اداره کله د چا مخته درېدلې ده کله د دې مکاتبو د جنکوی د مکتبو یا د لارې یا د موټرو حفاظت کړی دا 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 او بازا او باشان او دا لونډه بازان تاسې ګورئ سي څه نه کوي بد اخلاقي دلته حاکمه ده خو وجه دا ده چې دغه خلک دلته نه اسلامي روحیه وسته نه اسلامي تربیه موجوده ده
نه متاسفانه سی خلکو ته هغه افغاني تربیه پاتې ده. هغه افغاني تربیه سی هر افغان به د بل ناموس خپل ناموس ګاڼه او خپل سر به ترې قربانه وو. نو نن هغه قصه نسته. نن د یو چا په عزت باندې ملنډې دوی دپاره د ساتیر یو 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 نه پوهېږم یو دغه ګرځېدلی د سات به یې تیر کړي. خو بدبختانه زه وایم پښتنې خورې سي تعلیم د ښځو حق ده، البته په شرعي چوکاټ کې. ځینې ښځې دغه مخکې چې تاسې کوم ګزارش د شمشاد له لارې نه هغه خور وړاندې که نو دوی له دوو شیانو نه ډېره ډارېږي. یو داسې وایي که صلح راسي دا د موږ حقوق به څنګه کېږي د موږ لاسته راوړنې. زه وایم هسې کله چې چېرته جنګ حاکم وي، امن نه وي، نو هلته انسانیت کمزوری وي، هلته وحشت حاکم وي. نو زه نه پوهېږم چې دوی له چی نه ډارېږي. که کله صلح راسي نو د هر چا بیا امنیت راځي. چې امنیت راغی بیا د هر چا خپل حقوق په خپل ځای کې رعایت کېږي، ځکه یو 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 سالمه اداره به منځته راسي او صلح به حاکمه وي، امن به وي، انسانیت به وي او یو یو انساني فضا به وي. بیا د دوی دغه تشویش نه لري له صلح نه. بل داسې د کار په برخه کې چې چاته کار نه پیدا کېږي یا د چا له خوانه مخنیوی کېږي، زه دا وایم چې د شریعت له نظره اسلام او د خدای دین د ښځو د کار لپاره هیڅ قسم ته محدودیت نه لري. ما مخکې دا خبره کړې وه، اوس هم دا کوم. ښځې کولی سي چې د ژوند په هره برخه کې په خپله تبه، البته د دوی د خپل خواهش مطابق کار وکړي. ولې په عین حال کې دوی مکلف دي د موږ خویندې میندې سي هغه شرعي معایر په پام کې ونیسي، شرعي فرامین آسماني فرامین په پام کې ونیسي، هغه څه سي الله د دوی د عفت د دوی د فت د دوی د حیثیت د حفظولو او د خوندي ساتلو په خاطر باندې الله له اسمان هغه فرمولونه را لېږلي دي. که هغه مراعات کړي نو له یوې خوانه به د دوی ژوند جوړ وي، د دوی حیثیت به خوندي وي، او له بلې خوانه به څوک د دوی مخ ته نه درېږي. او خدای دې وکړي چې دغه آسماني دین د موږ په ټولنه کې په هره برخه کې عملی او حاکم سی، بیا به ان شاء الله نه خوند خپوي او نه بناري نه خپوي. ها من نه عزت مله صاحب خوشاله اوسه وسام یا واډی کلرو. بلې سلام علیکم. بلې سلام علیکم. بلې مهرباني کوي تاسو څوک او کوم ځای څخه؟ اجرایم د ننګرهار نه په دې هیله چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. ښه موضوع ده او زموږ د اوسني شرایطو سره ډېره په ځای موضوع ده. دا چې زیاتره زموږ داسې فامیلونه اوسي چې هغوی خپلو خویندو یا خپلو لورګانو ته اجازه نه ورکوي چې هغوی تعلیم حاصل کړي او هغوی خپل آینده جوړه کړي یا خپل وطن ته د خدمت مصدر وګرځي. نو زه دې سره نه پوهېږم چې کرونه څه رقم ته دي. که موږ فکر وکړو که چېرته موږ په ټولنه یا په خپله جامعه کې یوه ښځینه ډاکټره ونه لرو او زموږ په نورو خویندو باندې داسې مشکلات راشي چې هغه د دې وړ نه وي چې هغه باید یو نارینه ډاکټر ته مراجعه وکړي، نو آیا دغه مشکل به موږ ته څوک حل کړي؟ یا مثلا موږ په مکاتبو کې ښځینه استادانې ونه لرو، زموږ ښځینه شاګردانې به څوک وروزي؟ هغه څه چې د ښځینه کولی چې ښځینه ته یې وایي، هغه نشي کولی چې نارینه ته یې څوک ووایي. او هېڅکله که موږ فکر وکړو ښځه د ټولنې نیمه برخه ده. که چېرته ښځې ته په ټولنه کې برخه ورنه کړل شي او هغه حق چې دوی ته دا چې وایي علم زده کړه په هر نارینه مسلمان ښځه او نارینه باندې لکه فرض ده، نو که چېرته دغه حق د دوی نه واغستل شي دغه ټولنه هېڅکله هم د پرمختګ سره نه مخامخ کېږي، هېڅکله هم هغوی خپل هغه حق لاسته نه راوړي. خو شرط دا دی چې زموږ ټولې خویندې دغه کوم حق چې غواړي حاصل کړي هغه په شرعي طریقه باندې حاصل کړي، په هغه طریقه چې اسلام هغوی ته هغه حدود پکې مراد کړي، کوم چې زموږ د اسلام مبارک دین موږ ته ښودلي. په ډېر باحجابه لاړ شي، که هغوی مکاتبو ته ځي، که هغوی پانتونونو ته ځي، که هغوی دفترونو ته ځي، هغوی ډېر باید حجاب مراد وکړي. هغه څه چې موږ ته زموږ پاک محمد صلی الله علیه وسلم زموږ پیغمبر فرمایلي، هغه څه په ځان کې راولي.
کولی شو هغه فامیلونه چې دغه فکر لري چې هغوی خپل اولادونه یا ښځینه اولادونو ته اجازه نه ورکوي چې هغوی تعلیم حاصل کړي. وجه دا ده زیاتره زمونږ داسې خویندې اوسي چې هغوی په داسې یو انداز د کور نه د زده کړې دپاره اوسي چې واقعا دردونکي حالات دی. دغه هېڅکله هم د یو مسلمانې سره په کار نه ده. نو دغه ده چې پر مونږ په هغه کورنیو باندې دغه اچوي تر دغه اجازه نه ورکوي. وایي ته وګوره د فلاني لور داسې شخص په دا رقم لباس کې ده، زه خپله لور نه پرېږدم، سبا دا هم داسې کېږي. نو دا وجه ده چې زمونږ په نورو خویندو باندې تاثیر غورځوي. ما هیله خویندې چې هغوی په دفاترو کې کار کوي، په میډیا کې کار کوي یا په نورو ځایونو کې کار کوي، کوشش دې وکړي چې خپل اسلامي حجاب دې ډېر مراد کړي. دا څه ده چې زمونږ په ټولنه کې په نورو خلکو باندې تاثیر غورځوي، هغوی تشویقېږي. دغه نفر دغه ته په نیک نوم رسېدلی دی، په دغسې یو لباس کې دغه ټولنې ته وړاندې کېږي. نو هغه نفران هم کوشش کوي چې خپل اولادونه پرېږدي، خپلې ښځینه یا خپلې لورګانې خویندې پرېږدي تعلیم حاصل کړي. خو که دوی دې داسې کار وکړي چې خدای نخواسته سبا د ټولنې بدنامۍ سره مخامخ شي، او دغه لباس غیر شرعي لباس وي، نو واقعا هغه هېڅوک هم بیا دغه زړه نه ښه کوي چې خپله لور پرېږدي. نو زه ټولو خویندو نه خواهش کوم چې ډېر اسلامي حجاب مراد کړي او هېڅکله دغه حق وانخلو. مونږ د ټولنې نیمه برخه یو، باید د خپلو ورونو سره لاس په لاس باندې خپل هغه وطن ته چې کوم څه مونږ ته اسلام ملي، په هغه ځایونو کې چې د ښځو وظیفه جایزه ده، هغلته باید مونږ وظیفه اجرا کړو. زیاتره دغسې خویندې لرو چې هغوی ډېر داسې فکرونه لري، په هغه ځایونو کې غواړي وظیفه اجرا کړي چې واقعا هغه د دوی سره نه ښایي چې باید هلته دوی وظیفه اجرا کړي. هر څه ځان ته هر څه، نو که مونږ چېرته کوشش کړو، مونږ حق دی ټول پلرونه ورونه ټول باید په دې باندې پوه شي چې یو چا ته زه د واشنګټن نه کومه تربیه ورکوم، انشاءالله هغه به تر اخره پورې همغسې وشي، تر اخره به هغه تربیه په دې پاتې شي. صحیح ده چې ټولنه په انسان باندې تاثیر لري، محیط تاثیر لري، خو مونږ باید محیط ته دا اجازه ورنه کړو تر څو خپل د خواهشاتو تابع ونه ګرځېږو. ډېر په منظمه طریقه، ډېر په شرعي طریقه باندې هغه خپل حقوق وغواړو او هغې ته ځان ورسوو. داسې یو شخصیت ځان نه جوړ کړو تر څو د مونږ راتلونکو خویندو دپاره مونږ یو مثال وګرځېږو، او تر څو د دې مخه ونه نیول شي تعلیم نه. مونږ د ټولنې نیمه برخه بې دین د ښځینه او ټولنه هېڅ نه ده، هغه نیمه ده بې برخه ده. نو که چېرته مونږ مثلا په اسلامي زده کړو کې مونږ ډېر مهارت لاسته راوړو، مونږ کولی شو زیاتره د مونږ خویندې دي هغوی د دین نه اوس هم ناخبرې دي، هغوی مثلا په خپلو لمونځونو کې اوس هم ډېرې غلطیانې لري. که چېرته مونږ په خپل دیني معلومات زیات کړو، کولی شو مونږ هغه خویندې چې هغوی د سواد نه لرې پاتې دي، هغوی ته دغه خپل دین په صحیح طریقه باندې ورسوو. هڅه چې دوی د پکې نیمګړې پرېښې دي هغه ورته پوره کړو. نو کوشش باید ډېر وکړي چې دغه ټول خپل ښځینه اولادونه خویندې دوی د مکتب ته پرېږدي. خو شرط دا دی چې اسلامي طریقه وي، جاب باید دوی سره ډېر زیات مراد کړي. نړیمنه کوم ګرانه، خو خوشحاله اوسئ. ډېر ښکلی نظر مستاس څخه نړۍ مننه کوم. اوس برای شو محترمه جلازی صاحب ته. جلازی صاحب، دا چې مونږ او تاسې په خپلو ټولنه کې د ډېرو ستونزو سره مخامخ یو، د رنګارنګ ستونزو سره، واقعیت هم یعنی که یو طرف ته مونږ او تاسې عصري زده کړې نه لرو، بلکې دیني زده کړو کې هم تقریبا یعنی که مونږ او تاسې فکر وکړو یعنی ډېر زیات کمزوری یو مونږ او تاسې، حتی کله نه کله د بعضې خویندو نه چې مونږ او تاسې پوهېږو یعنی دوی یو څه مشکل لري په مونځ کې وي، که دا او داسې طریقه وي، که د هر برخه وي، که یو څه راسه معلومات لرو پوښتنه ترې کوو، حتما دوی یو څه نه څه مشکل لري. خو بیا هم دغه محدودیتونه تر کومه حده پورې یعنی زمونږ د خویندو د پرمختګ مخه یې ډب کړې ده؟ ډېره زیاته مننه. زه فکر کوم وایي وینه په وینه باندې نه مینځل کېږي او وینه په اوبو باندې پاکېږي. ستونزې زه فکر کوم اساسي څو ستونزې دي چې بیا موازي ډېرې زیاتې ستونزې را پارولې دي او نورې ستونزې هم ورسره پیدا شوې، یعنی ستونزې د ستونزې نه پیدا شوې ده. اساسا مونږ همیشه په بحثونو کې په مشکلاتو باندې غږېدلي، خو زه فکر کوم ستونزې ډېرې زیاتې دي او په عواملو باندې اوس باید فکر وشي چې د کومو پروګرامونو او برنامو او طرحو د طریقه مونږ کولی شو دغه ستونزې حل کړو. یوه مسله چې زه غواړم اشاره ورته کوم، هغه دا ده چې یو قوي تعلیمي نصاب کولی شي چې پرتې ستونزې حل کړي، ځکه یوازې یو طرف باید ونه څېړل شي. د سولې په موضوع کې خویندو په ریپورت کې خپل نظر درلود او دوی وویل چې زموږ د حقوقو پر سر باندې د مخالفینو سره معامله ونه شي. زه فکر کوم زه لومړی تر ټولو ترجیح ورکوم چې اول باید سوله راشي، ځکه که وینه تویونه بس شوله او که انسان وژنه بس شوله، د زړونو نه کینه وځي او خلک مهربانه کیږي
او خلک دې ته آماده کیږي چې بل اخره قانون ته غاړه کیږي او خلک قانون هم په ځان تطبیق کوي د نورو لپاره وغړي او خلک یو د بل عزت خپل وګړي او اساسات ته متوجي وي او همدارس بل ډیر مهم موضوع ده چې په سوله کې خلک کار کوي عادي ژوند لري او وخت چې خلک کار لري هغه وزګار نه دي او زه فکر نکوم چې بیا حالت دي ځوانان پیدا شي چې هغه د جنګي لپاره ازار ازیت پایسي ځکه دوی کار لري هر سړی یو پلان لري یو پروګرام لري یو آینده لري یو سنجش لري یو هدف ارمان لري هغه ته د رسیدو په خاطر بده مصروف او ان شاء الله رحمان زه مطمئنه يم چې دا سنځبه حل کیږي ورسره ولې بل اساسي موضوع ده چې د دولت مکلفیت هم ده چې قانون تطبیق کی او قانون یو سن په ټولو باندې تطبیق کی او د خپل سره یو مخه په حکومت کې مونیسی لکه تاسو وسم البته تاسو بم ریپورتونه درلودل او رسنیم درلودل یو تعداد محترم مقامات چې کوم وزارت او ریاست او ولایت ته تللی دي ورسره سنجاقشه پرسونل د ځان سره بولایده او ټول هغه دانستا تحصیل کرده فامیده تجربه کار خلک برطرف شوی دي بدون د هیڅ ډول وجه نه یعنی کاری مسؤلیت باید رامنځته شي دلایل د برطرفی دی یو شخص باید موجود وي دلایل د تقرر دی یو شخص باید موجود وي یو شخص چې رئیس دغه باید ځان تطبیق چې 5 نفر یا پلس نفر کو چې زه رئیسم وجه څه ده یعنی هغه ټیکنیکل سکیل منیجریال سکیل او هم د کانسپچوال سکیل دغه سړي باید ډیر قوي چې هغه شخصا نور خلک ورته وي چې مهرباني وکړه ته هر لحاظه په مونږ کې محترم یې پورته دی هر لحاظه تر لړ شه رئیس شه نو دا باید دي شي چې هر نفر په اداره کې خپل کار او پیژنې کار اهلي کار ته وسپارل شي او دا به اغه خپل سروچ په حکومت کې روان دي او اغه خوند دي چې ناراضي دي فرضاً ک خور په ریپورت کې هم دا نظر درلود چې مونږ باندې شرم ده یعنی ار د تاسو دفتر ته ځي مشکل اساسي ده چې په دفتر کې خوند دي ازار کیږي ازیت کیږي په خستر غنورته کتل کیږي او وجه ده چې خپل سری دي ار لحظه خزه په دفتر کې تهديدي کې کدي خوښونه و منل شول کدي دي فرمایشونه و منل شول دا به منل کیږي او غیر د دین به د امیرمن برطرف کی آل دا چې د امیرمن دی اواسه دفتر ته نه تللی دا میرمن اقتصادي ستونزې لري دا میرمن مثلا د خپل اولادونو روزنه او پالنه په غاړه ده او دا مکلفه ده چې کار وکړي او حلاله روزي خپل اولاد ته وګټي که قانون تطبیق شي سوله حاکم شي امنیت راشي او همچنان تعلیمي نصاب قوي شي او کورنۍ مسایلو ته دې کې اشاره وسی چې کورنۍ نصاب اصلا باید تشیشي تاسو ګور دي نوري نړۍ البته په نورو پرمختللو ایوادونو کې د ماشومتوب یا د درېم صنف نه د ته په تعلیمي سیستم کې ځای ځای شو چې د دې د وي خدي سره څنګه برخوردو کې دی او ماشوم سره څنګه او کې دی ځوان سره او کورنۍ کې څنګه دی کورنۍ کې سهم واخلي د خپل خويندو سره د خپل مایندو سره همدارز دی خپل فامیل سره سره کوم برخوردو کې همدا کوچنی واحد دی وی ټولنې فامیل ده چې دی بل اخره ټولنې ته وړاندې کیږي او دی ټولنې کې هر هغه تربیت چې دی فامیل کې اخستې ده هغه ټولنې ته وړاندې کوي زما په نظر باندې فامیلی ستونزې فقط دی وخت تعلیمي نصاب دی طریقه باید خلکو ته وړاندې شي همدارنګ دی رسنۍ او وظیفه ده دی مدني ټولنې وظیفه ده دی علماو وظیفه ده چې خلکو ته تبلیغ وکړي او خلک په دی باندې پوښي چې خزه هم تاسو غو نیو انسان ده حق لري پیغمبر دی خدای دی خزه خبرې ته غوږ نیولای دی خزه مشوره اخستی ده خزی تجارت کړی د پغی وخت کې رسول د خدای دی داس خزی سره واده کړی ک چیرته د خزی کار کول د خزی تجارت کول د خزی بیرون ته واتل ننګ وای ار او ایس کله به رسول د خدای دی غی سره واده نه وای کړی ولی رسول د خدای د ځکه ور سره واده وکړ چې غی و مافقه خزا او نن میم نوم د ټول جهان اسلام په جبه باندې دا او دغه یادونه کاله د زمون یو پښتون یو افغان ورور د خزی په نامه باندې د خپل خور په نامه د خپل مور په نامه باندې شرمېږي ولی چې څرنګه چې مولای صاحب ویلی چې قانون اسلامي قانون یعنی زمونږ اساسي قانون قران نه چې هغه باید تطبیق شي همدار از وکیل صاحب ناسته ده چې زمونږ ټول نافذه قوانین د قران شریف نه البته د شرعي قوانین اخستل شوی دی او باید په ټاکر کې نیوي او ماده د قانون اساسي دا باید تطبیق شي ان شاء الله رحمان زمونږ بيوه سلام ټولنه ول من نړۍ زیاته دوستان تاسو به هم کولای شئ خپل خبرونه سره هم دا وسړی کوي چې تاسو هم دا روند موضوع په حق لا باندې خپل نظریات زموږ سره شریکي اوس به شم محترمه صاحب دا چې په خپل ټولنه کې مونږ تاسو ما د خپل د خبرونه پیل کې هم دا یادونه وکړه چې مونږ تاسو ډیر نرسانه یعنی کال په کال فارغین لرو ک قابلې دي ک ډاکټران دي ک ژورنالیستان دي په هر برخه کې مونږ تاسو فارغین لرو خو به هم دغه د کار محدودیتونه زموږ تاسو په ټولنه کې ډیر زیات دي خو د دې لپاره د حل لارې چاري سي یا واړی کم لرو مخکې یو وخت دمام لرو د مینور څخه به تاسو دغه پوښتنې ته ځواب وي اوس هم یو لنډه دم لرو به هم په خیر راغلی د نیمې نړۍ خبرونه اوس هم یو واړی کلر بلې السلام علیکم
السلام علیکم و رحمت الله. و علیکم سلام و رحمت الله و برکات و تاسو خره غلاو سبت څوک او لکم زیسخه؟ خاطره حیا ایم دی ننګرهار ولایت څخه د تیر په څیر مې بیا هم اړیکه ونیوله خو چې دښتونه چې رخ شوه موضوع مو ډېره دلچسپه او ډېره په زړه پورې موضوع ده. واقعا خام خوده زما نظر په دې موضوع کې دا دی چې ډېری خویندې بیکار اجازه کمیونونه ورکوي خو داسې خویندې پیدا کېږي چې هغه په کومځای کې کار کوي خو داسې دفاتر و موسساتو انجوګانو کې چې هغلته د یو ښځې لپاره وظیفه مساعده نه وي ځکه هغه ماحول ورته مساعد نه وي. په دې خاطر چې دا یو سنتي او افغاني ټولنه ده موږ باید وګورو چې ځای کې دا خویندې تعلیم یافته خویندې باسواده ځینې کې وظیفې ځای کې تاغذۍ نه دي یو پیغلې دي یو ښځې لپاره دي یو تورتل لپاره مساعد ځای دي د هغې هلته حیا او عزت خوندي اوسي ځکه پیسې ګټل یوازې موږ ته مهم نه دي موږ ته عزت ساتل بهتره دي پیسې همیشه ګټي دي خو عزت ډېر مهم دی چې باید موږ یې څنګه وساتو نو کوشش باید وکړو چې هره خور هره نجونې هره پیغلې دي داسې ځینې کې وظیفې وکړي چې هلته د هغوی د هغه معاش ته د دوی عزت ډېر محفوظ وي او ډېر سیف وي نو داسې ډېرې کار کوي چې هلته دوی خاصا اسلامي حجاب نه مراتي هغه کومه چې لباس چې اسلام ورته واضح کړی اسلام ورته صلاح کړی چې یو خور یوه تورسر یوه زنانه باید په څه رقم لباس ووځي هغه لباس دوی نه مراتي داسې داسې یو حکم دوی ځانونکار بلی نړۍ مرکه د ګرانې خور څخه خاطره حیا زموږ د خپرونې همیشنۍ لیدونکي د خپرونې سره تر اړیکه نیسي او خپل ښکلي نظریات زموږ ټولو خویندې خپلې خپرونې سره شریکوي ورڅخه نړۍ مننه کوم. وکیلې صاحب تاسو مهرباني وکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو د سوال پر ځواب کې زه باید دومره هم په نورو بودونو کې مولوي صاحب او خور ډېر نظریات وړاندې کړل. هغه کاري زمینه چې په افغانستان کې د ښځو له خاطره موږ شکایت لرو چې محدودیتونه دي او موږ ته زمینه د کار مساعد نه ده خو هېڅکله موږ دا خویندې داسې پوښتنه د خپل د ځان ونه کړي چې دا ورونو ته چیرته زمینه د کار مساعد چې پاتې خویندې دي یعنې خویندې په سلو کې 80% په هر عرصه کې په هر بوت کې قرباني ده دا به د کار په شتون یا کاري ځایونو کې ناممکن نه وي. نو دغه څو لسیزه جنګونه چې په افغانستان باندې وتپل شو یعنې دا یو افغاني جنګ نو او نه ده او نه به وي. دغه تپل شوی جنګ په افغانستان کې ده چې یو استخباراتي جنګ زموږ استاد په مملکت کې ده کوم هستې کوم دود کوم انانات کوم هغه اسلامي تربیه چې زموږ په فامیلونو کې و بدبختانه هغه ټول په دغه څو دیرش کلونو یا 15 کلونو کې له منځه لاړل. همداسې هم چې تعلیمي ځایونه له منځه لاړل هر څه د صفر سره ضرب شو همداسې هم نظامي قوتونه سیاسي هر څه له لاسه ورکړل. په دغه 10 کلونو کې بیرته یو څه موږ ترلاسه کړه چې اوس دغه یو غټه لاسته راوړنه زه د یو ښځې په صفت وایم چې موږ یو غټه لاسته راوړنه اوس لرو چې یو د یو ښځې په صفت زه په شمشاد تلویزیون کې ناست یم نن خپل نظر وړاندې کوم خو یو 15 کاله مخکې دغه د دروازې نه وتل ماته اجازه نه وه ډاکټر ته تلل ماته اجازه نه وه هغه حکومت زموږ یو اسلامي حکومت هم ځان بلل یعنې بیا هم څنګه زموږ فامیلونه په دغه وخت کې اعتبار په هغه ناولې څیرې چې هغه د وطن دښمنان دي څیره یې معلوم نه ده تعریف یې معلوم نه ده چې اوس موږ د هغه سره سول هم چې مخکې استاد هم ورته اشاره وکړه مولوي صاحب او استاد هغه راپور کې هم دغه چې دا خویندې تشویش لري خویندې د دغه نقطې نه تشویش لري چې هغه د سولې د مخنیوي له خاطره دا غږ نه جګی چې دوی د سولې ته د هر څوک نه د هر چا نه د هر فرد نه په افغانستان کې ښځې د سول لیوال دی یعنی سول خواخی قربانی خزه ده کمیړه لا سور کی کزوی لا سور کی کپلا لا سور کی کخپل ځان لا سور کی دا ټول قربانی خور ده دا مور ده. نو دلته د سول مخالفت نه کوي دغه خبره زکه کوم چې د دینه د سی غلط برداشت نه شي دی خو تشویش دي چې نه ده چې دا د لاس کلن مخک حکومت چې هغه د طالبانو په نوم په افغانستان کې حاکم شو چې خور به مړه کېدله خو هغه ډاکټر ته اجازه نه درلوده چې لاړ شي یعنی هغه به په چادري کې مودې او مثال په توګه ورځم چې په دغه اوسني رژیم کې په لغمان کې تاسو خبر شوئ زموږ دوه خویندې هو شهیدان شولې چې هغه په چادري کې وه ایجاب اسلامي ایجاب د چادري نه به نور څه شی وي خو د بازار په مخ کې تفنګچا د هغه په سر کې کېښودل شو هیڅ نر پیدا نه شو هیڅ انسان پیدا نه شو هلته بشریت مړو چې یو غږ وکړي چې ولې ته یو سیاسره په
په قتل رسي دا خبره نه ده چې دا د خلکو اذهان خرابوي دا یو تعداد خلک چې دا یا اسلامي د خویندونم زما غوښتنه دا ده چې ستاسې خویندې هغه میندې دي هغه خویندې دي چې دغه ښه عالمان په خپل غېږ کې روزي یو ښه مدرسه د یو ښه انسان چې روزي هغه مور ده د مور په غېږ کې ده د هغه په نفس کې روزل کېږي او دنیا ته راځي او هغه په څو کلنۍ پورې د دوی په غېږ کې روزل کېږي که یو مور غلطه وي نو هغه عقل دومره یو هوښیار اولاد جامې ته نه شي وړاندې کولی زه د دې سره قطعا مخالف یم دا نه ده چې دا ستونزې ولا خور یو خور چیرې یو اشتباه یې کړی یو بېجابي یې کړی دا کېږي دا بعضې واقعات دي یعنی ټول خویندې دا ښځې په ځان باندې حاکمیت لري دا میندې په ځان باندې حاکمیت لري خپل ولې چې خپل یو مور چې مسلمان هیڅکله خپل وجیبه هغه نه هېروي هغه د یو مسلمانې خور د یو مسلمانې مور د یو مسلمان په صفت په یو ټولنه کې ظاهریږي خپل کار کوي او دا د دې فریضه ده د دې عزت ساتل خو د دې وظیفه ده زه چې خپل عزت نه ساتم زما عزت څوک ساتلی شي هیڅوک یې نه شي ساتلی زه باید خپل عزت وساتم چا ته وخت ورنه کړم چې زما په عزت باندې هغه ریشخان وایي لوبې وکړي نو متاسفانه چې دغه بعضې مشکلات چې په ټولنه کې رامنځته شوی زموږ ټول شان لاسه دغه مهاجرتونه انقلاب ستونزې چې موږ هر رنګ ملکونو ته لاړو بیرته راغلو خپل هغه اصلي انانه خپل دیني وجیبه هم هېره کړه افغانان هیڅکله چې څوک په افغانستان کې پاتې شوي هغه غریب بیچاره خلک چې د مهاجرت هغه وسې نه درلوده اوس هغه هم ښه اخلاق همدا اوس هم لري خپل عفت هم ساتلی شي هم یې نر ښځه هم ښه اخلاقو کې ده نرم بدبختانه دغه اوسني ځوانان زیاتره وګوره چې د ایران نه پاکستان نه د نورو ملکونو نه په سفرونو کې یا مهاجرتونو کې یا تحصیل ته راغلي دي هغه جان یو څه شی تقلیدی خو موږ هم کوشش کوو چې د دې نه مخنیوی وشي او دا د هر مور د هر پلار د هر کورنۍ وظیفه ده چې تر څو اولاد که هغه په یو اسلامي ذهنیت سره خپل په کورنۍ کې ونه روزي اجتماع ته هغه بیا اجتماع نشي اصلاح کولی دا زموږ وظیفه ده که هغه وخت کې فامیلونه دې ته زیر نشي دې کوشش ونه کړي چې څه رقم اولاد یو ټولنې ته که هغه نر وي که ښځه وي زه په دې باور نه یم نرم یو انسان ده ښځه هم یو انسان ده په دې کې خدای فرق نه ده کړی موږ فرق نه شو کړ دواړه انسانان دي خیر که زموږ په جامعه کې اوس بعضې اشخاص دي د خپل د یو سیاسي ګټو له خاطره دغه بعض کلماتو ته لمن وهي چې نر ده او ښځه ده دا څه معنی لري خدای ته هغه مولوی صاحب ناز ده هغه انسان بهتر د چې هغه پرهیزګاره انسان اوسي با تقوا او پرهیزګار انسان اوسي نه دا ویلی چې ښځه یا نر نرم کېدای شو اوس دغه که په هر ځای کې په یو ټولنه کې په یو منطقه کې که یو اخلاقي فساد هلته صورت نیسي تنه دا ښځې نه خو نه ده نیولی خو د دې سره یو نر ملګری ده دلته تنه ولې دغه ګوتم دا ښځې ته نیول کېږي چې په ښځې دغه کار شوی نو دا خو یو نر ورسره ملګری ده ولې نر یعنی دلته زموږ په ټولنه کې فعلي حالت کې زموږ 80% خلک بې سواده دي چې هغه د جهالت سره مخ دي هغوی نه د خپل د دین نه خبر دي او نه د خپل هغه بشري حقوقو نه هغه تربیه په دوی کې شته چې دوی پوه شي چې یو انسان څه حقوق لري د دوی بشري حقوق څه شی دي نو ګورې څو کلونه مخکې د دې انقلاب نه مخکې زه ماشوم زما لکه پرون غوندې په یادېږي چې یو موټر ده به ختلې دغه ځوانان به سپین ګیرې اول به یو سیاسره ته یا د موږ خویندو ته به یې ځای ورکوو چې دا بې ځای ونه دري یو لاره کې به چې تېرېدلې هغه لاره به یې خوشې کوله خو اوس متاسفانه چې اوس دی هغه په اوږه وهي یو فرزه پېزي د دې نه چې هغه یو احترام هغه ته وکړي دا نو اوس دا تربیه د فامیلو نه شروع شوی دغه ټولنه چې پکې دغه فساد شته نو اوس دا تربیت د فامیلونه شاید ضعیف اوسي دغه ټول مسؤلیت موږ په بازه دغه د دې وخت عوامل د دغه جنګونه سوله چې تر څو ټینګ نه شي بدامنۍ د افغانستان نه ورک نه شي او دغه تپل شوی جنګونه زموږ د دوست او د دښمن تعریف موږ ته راکړل نه شي نو موږ د دغه بدبختیونه نه خلاصېږو که سل کوششونه وکړو دغه نمایشي غونډې وکړو دا غږ وباسو دا ځای نه نیسي زه به یو مثال په توګه تاسو پښتنې خور وایم چې زه د اختر نه مخکې لندن ته تللی وم هلته ګوره یهودیان چې زه د ښځې نه نه مخکې کېږي په هر ځای کې چې موږ کته کېدلو دا نارینه به بېرته چاول حق حقوق د ښځو ده خو زموږ مسلمانان په فعلي حالت یا ښځې ته یا ښځه یا د کور ده یا د ګور دا نه دی تنه ښځې ته باید زمینه د کار د تحصیل فامیلونه
هغه کیدای په کوم وخت کې کیدلی شي چې هغه ښځه او نر په خپله باسوادي په خپله یو څه علمیت ولري، دوی خپل هغه بشري حقوقو پیژني، د خپل حقوقو پیژني، د بل چا حقوقو پیژني، تر څو هغه ټولنې ته خدمت وکړي. نو اوس بدبختانه په داسې فهم په اطرافو کې ګوره، موږ اوسني حالاتو کې ډېر زموږ نارینه بېسواد دي. ښځو ته څه کوي چې موږ لا ښځې وایو چې هغه مکتبو ته څوک پرېږدي که نه پرېږدي؟ یو پلار چې په خپله بېسواد دي، یو ورور چې په خپله چرسي بنګي، هغه د خور د تعلیم پرواسه لري، هغه وایي چې ما تعلیم، هغه د تعلیم په مفهوم څه پوهېږي چې یعنې تعلیم څه؟ نو اول خو باید هغه خپله تعلیم باندې د تعلیم په مفهوم پوه شي، د تعلیم په تعریف پوه شي چې هغه خپل خور مور ته اجازه ورکړي. او بله ستونزه په اطرافو کې هغه غټه ستونزه چې د ښځو په مخ کې پرته ستونزه ده، دا بدامني ده. اوس هیڅوک په یو کور کې په دې مطمئن نه ده چې دا زما خور لور، هغوی د زت نه یو تعداد خلک خپل لورګانې یا خپل خویندې کار یا مکتب ته یا بل ډاکټر ته تک د دې نه مخنیوی نه کوي، د دې نه مخنیوی کوي چې د دې عزت خوندي نه دی. دا که د دغه ځای نه وځي، تاسو واورېدل بې ادبي ته ډېر معافي چې په څلور کلن ماشوم باندې په افغانستان کې جنسي تجاوز شو. و دغه د یو انسان په صفت چې یو حیوان مې په هغه پهغه نابالغ یو حیوان په خپل نابالغ او ماشوم جنسي تیری نه کوي چې تر څو د هغه خواسته واغني. خو زموږ انسانان فعلي حالت د هغه حیواناتو نه هم بتر دي. نو دغه کې څه رقم یو مور پلار مطمئن شي چې زما اولاد یو منطق مکتب ته ځي یا یو وظیفې ته ځي، بېرته د دې ژوند په خطر کې نه، د دې عزت په خطر کې نه ده، د چا د لاسه په خطر کې لوېدلی؟ دا د هغه غریبو بېچاره د ولسونو له لاسه نه ده، دا د هغه د وطن د دښمنانو، هغه د پردي د مزدورانو له لاسه ده چې هغوی قصدي غواړي چې دغه باسې بعضې کارونه په افغانستان کې دوی ورته لمن ووهي چې د افغانستان یا زموږ د دین د بدنامي په خاطر. د دین په نوم غږ جګې چې مولوي صاحب ورته اشاره وکړه، زه نن دا خبره په جرات کوم چې دا د دین دښمنان دي، دا چې د دین په نوم جنګیږي، د دین په نوم ناجایز غیر اسلامي غیر شرعي کارونه کوي، دوی د دین دښمنان دي. دا زموږ د دې دین او د دې خلکو دښمنان دي. دا د افغانانو کار نه دی که زموږ دغه اوسني ځوانان چې هغه بې تعلیمه دي، هغوی په یو هغه ګروګان کې نیولي بېچارهګان ته، هغه کې خو د دوی استادان، د دوی روزنه چې د نورو ملکونو نه دلته لاسوهنې کېږي او دغه شیان په موږ تفیل کېږي. دا داعش تعریف زه په یو وکیل په صفت تر څو د داعش په تعریف نه پوهېږم چې دا داعش څه دی. وکیل صاحب خبرې ډېرې زیاتې دي، خو د خپرونې وخت زموږ پای ته رسېدلی دی. مولوي صاحب، د یو دیني عالم په توګه باندې ستاسې په نورو دیني علماو باندې غږ څه دی؟ پښتنې خور دیني علما څوک سي؟ واقعا دیني علما دي، هغه خپل مسؤلیت درک کولای سي. یعنې د موږ غږ او سفارش او دغه ته ضرورت نشته چې موږ دوی ته پیغام ورکړو. څوک سي عالم د خپل مسؤلیت پیژني یو خبره، او دوم دا چې زه وایم چې د موږ خوندې ډیر شکایت نه کوي. لوی خبره دا ده چې اوس موږ نه دین هم تللی او هغه افغاني کلتور هم له موږ نه تللی. موږ سي ګورو په دې خاریاتو کې د موږ خوندې مند اکثریت غربي لباسونه کوي، صرف د شوګانو دپاره د پښتنو په اصطلاح سي د موږ پښتني یا افغاني دود او لباس اوس دمو ته ورپاتې ده. د چا په اصطلاح راوړي او په کنسرتو کې هغه کمیسونه هغه څوک چې سندرې وایي هغو ښځو ته وراغونځي، نور په عادي وختو کې پتلنونه او خارجي لباسونه کوي. نو له موږ نه دود هم تللی او دین هم. نو زه وایم چې دا ټولنه به تر هغه وخته پورې بدبخته وي تر څو چې د خدای دین ته تسلیم سي. که چیرته زموږ خوندې د موږ ورونه په مجموع کې د موږ دغه ولسونه ټول د خدای دین ته تابع سي او آسمانی د ساتیر او شرعي معایر مراعات کی، بیا به ان شاء الله بدبختی پای پیدا کوي او موږ به د سوکالۍ د ترقی خواته ځو. او که تر څو هم دغه حال وي، نو زه دا زیری در کوم چې 15,000 تدابیر او نه پیږم نسخې ورته را پیدا کوي، خو چې تر څو دین عملي نسی هیڅ موږ د دې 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 وته لار نه لرو. نو هیله ده چې دین عملي کو. مننه جلازی صاحب تاسو لکه څنګه چې مولوي صاحب وویل، ما هم غوښتل په همدې موضوع تاکید وکړم چې د خدای لار ونیسي او د خدای قانون باید په ځمکه کې تر څو چې پلای نه شي فساد به وجود لري حتی تر آخرین نفره. یوه موضوع او دوه موضوع، تعلیم وکړي، د بې سوادۍ جرړې وباسي، هغه که په نارینه وي که په ښځینه وي، او خپل ماشومانو تربیې روزنې او پالنې ته جدي توجه وکړي، ځکه د راتلونکي جوړونکي د راتلونکي لیډران وي او د بدبختیو د ختم دپاره ماشومان ته ډېره زیاته توجه وکړي او د دوی روزنې ته ډېره زیات مننه. مننه صاحب صاحب تاسو زما پیام زما درنه ولس ته همدغه ده چې دوی باید په خپله باندې کوشش وکړي چې خپل هغه دینی او شرعي
عوامل چې دی خپل اول خپل خپل ځان تطبیق کی بیا خپل اولادونو تطبیق کی بیا د ټولنې جوړولو په خاطر اقدام وکړي. مننه استاد راتګ نه نړۍ مننه کوم. تر بیا هم چې ساس پدرانه خدمت کې حاضر کوم د خپل تخنیکي همکاران څخه نړۍ مننه کوم. د یو موټی سوکالو پرمختللي افغانستان په هیله الله مو ملشه.